نن اصطلاح در شیم پارون ما تاسو ته لغت در شوولی و نن اصطلاح در شیم موږ د لغت تر له اصطلاح او له لغت سره ولد سو بیا موږ په ژبه ښه سم ننوتی سو موږ په سر کې څو شاعران په دا وویل چې موږ داسې اول اول له خپلې ژبې څخه هغه د رنګین بیانۍ خوند واخو اوس مو لږ ګرانو خواته ځکه راواړوله چې دا لږ ګرانه ده د ژبې پوهنه خو کله چې سړی لږ په ولد سي بیا زما په نظر تر دغه اسانه شی نشته ګران څله دی چې تا ویلی نه دی ته ورسره ولد نه او اسان څه وخت وي چې ته ووایه بس بیا مسله حل سي پرون ما درته ویلي وو چې لغت چې څنګه ما یاد کوي ستاسو وزن ته د هغه کنفرمه معنی ورسېده ما ډایس یاد کوي لیا ما دریز یاد کوي هغه دا دی ما ګان یاد کوي هغه دا دی ښه ما بوډ یاد کوي هغه دا دی ما قلم یاد کوي هغه دا دی ښه ما کتاب یاد کوي هغه دا دی دخته وایي لغت اوس نو که دغه معنا زه راواخم بل ځایمه په کار بنیاد څه شوی لغت پارون ګورین اوله خښته موږ پارون ایشې ده اوس موږ په بل شي کریابو اوس موږ اولاړو جو د پوهې د پاره د علم د پاره د لیک لوست د پاره د دوی سی وای وای لوست سړی د پاره زدا استلا جوړو کلم معنا پوهنه هغه څوک چې لیک کوي سي هغه څوک چې عالم وي هغه څوک چې بل خبره ولې ګوري د کلم له دغه سټکچر ووتو بلکې دا ما بل شی را واخست کتاب ما د علم په معنا واخست ښا کتاب څه ته وایي دا د کاغذو جوړ په هغه کې بیا هر څه لیکل کتاب خو دا دی چې کتابت څه وی وي څه لیکل څه وی وي لفظي معنی په لغت کې الوړه اصطلاح کې کتاب هغه شی چې انسانان استعمالی زده کړه ځینې کوي پوهه پکښې وي دا اوس به نو تاسو څه چمکوئ په یو ژبه کې چې لغت موجود وي نو اصطلاح ځینې راوځي ښه په یو ژبه کې چې نوی توری پیدا سي نوی شی پیدا سي ستا د خپلې ژبې نه وي ښه نو د ژبې پوهان وایي چې ته که خپله ژبه صفا ساتې نو ته به ټرم ورته جوړی اصطلاح به جوړی یعنی موبایل توری د پښتو نه دی موبایل راغی د ګردو په لاس کې دی هر سړی په لګیا دی موبایل دی دا د پښتو توری نه دی نو د ژبې پوهان څه وایي وایي د موبایل نوم پښتو کښېږده دا نوی شی راغلی نو ته داسې نوم ورته جوړ کړه ما دلته لیکلي دي چې اصطلاح په ژبه کې نوې مخته راځي د ژبې پوهان یې جوړوي یعنی بس اوس پر موبایل باندې نوم کښېږده چې ګرځنده یا ګرځندوی نو له موږ سره خو ګرده ورځ ګرځي اوس ګرځېدل توری له موږ سره په لغت کې موجود دی پارون سیمه ویلی دی نو له هغه څخه موږ بل شی واخیستئ بل کار مو واخیستئ ګوره اوس که زه وایم د موبایل نمبر راکه نه موبایل پښتو دی نه نمبر پښتو دی دا ژبه خرابوي که زه درته وایم د ګرځنده شمېره راکه بس ژبه کې یو بل توری نسته د اصطلاح ضرورت دلته وي چې ته به ژبه صفا ساتې ښه ستا ژبې ته چې نوی شی رالی ته به نوم ورته ږدې نو چې نوی شی راځي هغه ټول اصطلاحات دي هغه ټولو ته اصطلاح وایي ښه اصطلاح په عوامو کې داسې شکل واخی چې هغه ډیره پیژندل کیږي یعنی لمونځ ګډ پزنی ښه زه لمونځ کوم بلې زه لمونځ کوم لمونځ مو وکړئ ته لمونځ کوئ تا لمونځ وکړئ بس اوس په ذهن کې یو شي ته موږ ورسېدو دغته اصطلاح وایي ښه چې هغه د لمانځه کوم عمل دی کوم کار دی په هغه ټول خبر یو نو د لمانځه په معنا موږ خبر یو په کوم اړخ باندې دویمه لانج والا موږ چې په لمانځه نه خبر هغه لوړه نه دی یعنی د لمانځه معنا چشته لمونځ وای و چشته اوس نو ناوله ده ښه کریم عامر دا سړی دی ګډ دی پیژني نو دا زما اصطلاحي رنګ دی ښه کریم چشته وای عامر چشته وای دا لغوي رنګ دی ښه دلته بیا شان سره جلا کیږي
نو زما په نظر باندې چې کم خلق په معنا د شی زر و پویږي ل سټرکچر لیری یعنی یو کلم یاد څو کلم وزن ته درلی یو داسې خبره یاد اسوا لکه ما چې د منځه مثال درکې ستا وزن ته د منځه فکشن درغی نو دا عوام ډیر ور سره پویږي دغه اصطلاح وای د زیب پوان وای وای چې پتا کې لغت نه وي ته اصطلاح نه سي جوړولای پارو ما در تویلی وی چی پا انگریزی زبکی تر اویا فیصد زیاد پا سل کی اویا توری د بلی زیبی دی او د دی خپل توری چی بیادی گرد دغ اصطلاحات دی یعنی کار روان دی هغه وقت لگیاس وی بس نومه پرکشش وی ما تاسو د فوتبال مثال در کردی فوت وچیش توایی پا انگریزی کی؟ شد تا بال وچیش توایی؟ گول گروڑای شای شا؟ نو پا پشاسی والکیده دغه لوبه تیشی شو ویل فوتبال اوس فوتبال دا وقت ترم دی استلا دا او فوتبال ټول پیزنی شا؟ فوتبال چی دی دا مرکب استلا دا مرکب بیادا مانا چی پا زب کی لدو تو روز یو شای یو کار اخستن کیجی فوتیم را واقستی بالیم را واقستی شا؟ نو دارنگ از مش خلق اقوام متحده یونایټډ نیشن زموږ د پښتو اصطلاح چې شورت جوړه کړې ده ملګری ملتونه هغه شې دی کنه دی ښا په انګریزي کې دی شارټ سټوري ښا په پښتو کې څنګه اصطلاح ورته جوړه کړې ده لنډه کیسه نو هغه شې سوې کنه سوې دخته وای د انسان ضرورتونه چې د اکسپریشن په وخت د اظهار په وخت دی وي شي ته اړسي بیا دی د خپل مزاج مطابق توري جوړي اوس نو چې لتا سره لغت هم رالی اصطلاح دې هم جوړ کې بیا سدا سره ګډیږي بیا نو نور شان ځینې پیدا کیږي په یو زب کې چې کله لغت وای نو اصطلاح جوړیږي پارو ما تاسو ته ویلی په لغت کې چې د پښتو یو کتاب دی کوچیانی پانګه دا کې داسې توري پراته دي یعنی ګر سره موږ و اصطلاح ته لیانو یو هړ اصطلاح خو هغه وخت سړی اړ وي چې فوټبال لګیا دی تا فوټ هم راواخستی بال هم راواخستی نه وي توری د ځینې جوړ کړي والی بال هینډ بال په لاس چې ووایي ښه د دنیا اصطلاحات په ژبه ننوځي دستي دستي ښه ګلوئزم او ګلو بټ سې دلته د کال په مخ کې په لاور کې موټران ماتول یو سړی وي ګلو بټ ښه دا دونی مشهوره سوی دا ویډیو دونی وایرل سوا چې دا لفظ څخه اصطلاح جوړه سوه ګلوئزم او دا اکسفورد ډکشنری ته په دا بله کال ولویدی چې ګلوئزم وچی شته وایي ګلو یو سړی دی بیا دارنګه کار یې وکړي بیا یې لرګي راواخستو د بازار موټرانو شیشې ګردې مات کړې لهذا ګلوئزم معنا غونډهګردي څوک ټکول د چاته تاوان رسول دخته وایي زبا حالانکه کار په پاکستان کې څه ویو په لاهور کې څه ویو په اسلام آباد کې څه ویو ولویدی د انګریزي و ډکشنری ته په اکسفورډ کې نو د دې څه مطلب دی زبا داسې پراخیږي ښه په زبا کې لیمیټ نشته زبا څوکه څوکه پراخیږي ما ته اوس دستی یو کار ته کریابوي موضوع ته په پښتو کې څه وایي سبجکټ ته په پښتو کې څه وایي په ما در ټول خان خادم کوچي ول زما د عمرو کیسه را حل کړه بیل بره نو دا د اصطلاح په اړه ځینې پوهان وایي چې داسې اصطلاحات جوړول پکار دي چې هغه بیا خلق قبول هم کړي ښه اوس موږ مجاور احمد زیار پروفیسر دا سړی ما تاسو ته ویلي چې د خپل لیک کې د پښتو علاوه بل توری نشته دا په کسته داسې لیک کوي چې پښتو دومره صفاک چې د دنیا د یوې ژبې توری نه کېله کوي ښه چې ژبې توری رالی جمله سینټنس ښه جمله وچیش ته وایي ټولو ته ښه ګرد ښه نو جمله څنګه ده د تورو اجتماعي رنګ ته جمله ویل کیږي یو آی توری دی یو ټرم دی یو پریپوزیشن په کې لګېدلی دی دا حروف ادات داسې کې ولګېدل نو جمله ځینې جوړه سوه نه اوس نو زموږ مجاور احمد زیار صاحب وایي نه سینټنس پښتو دی نه جمله پښتو ده لہذا غونډله غونډ اسانه توری دی په موږ کې شته سر راغونډ یې که سر را یو ځای که
نو تور خوم سره یو څه وی نو مې چې څه ورکښې شوې غونډل دا ته وای اصطلاح دا زب صفاقي دا وزبی ته اسانتیاوی جوړوي زپ خپل کله کله میډیا اورم دا انټرنیشنل د پښتو لا ریډیو لا ټی وی ان نو د دوی پښتو زمالي اثر نه پخلاص دوی څه وای وجه درشه دوی دومره اصطلاحات جوړي د انګریزي خبرونه نشر کړ 15 منټه اوس نو وسړي تور جوړه را پښتو که هغه زیاته داسې اپریشن کی وکی چې یو د بل زیبي تورې نه کې لکه یو جمله نه کې لکه نو ګرد پښتو ته واړی بس تور سره نه ولا دسی اوس ملګری ملتونه ته بهاریان سي ا جمهور رئیس پریزیدنت صدر د خلکو مسر دارنګ تور ورته جوړي صدر اعظم ا لوی صدر دا په هر زب کېستا دا صرف د یوې زیبې مسله نه ده اوس پیښه دا ده چې وزیبې ته کار سونی کیږي یعنی پښتو دا ځینو ادارو را مختکه که دا انټرنیشنل دا مشال ریډیو ده بی بی سی ده وایس اپ امریکا ده او دا بل ازادي ریډیو ده هینې څو ریډیوګانې دي ټی وی یانې دي دغو پښتو را لوړه کا وجه هر سړی اوري هر سړی ته رسیږي او دغو پښتو سره کار وکړي میډیا ډېره ښه ذریعه ده د ژبې د پروموشن په اوس وخت پخوا دونې پښتو نه وه صفه پښتنو دونې پښتو کسه اورېدله نه بیا چې بی بی سي شروع سوه د پښتو څانګه هغو خو ډېر کار وکړي لیکن ځینې خلکو قبول کړل ځینې یې نقل قبول دا یو شی له اصطلاح سره تړلی دی کښېني به څوک د ژبې پوهان جوړوي به څوک چې په ژبه خبر وي له ده سره به غونډ توری وي دی به په غونډ خبرې بیا به غونډله جوړوي ښه نو اوس تعریف یې وپېژندل سو اصطلاح د لغت هغه رنګ چې په ژبه کې له نوي سره جوړ سوی وي د ډېر استعماله پس هغه رنګ له لغته را لرې کړو په اصطلاح کې کارو ښه بیا نو له اصطلاحاتو څخه محاورې پیدا کیږي متلونه پیدا کیږي ورځنۍ پیدا کیږي دغه استعارې پیدا کیږي قسم قسم رنګونه ژبه اخلي نو په دې اړه ما کتاب لیکلی دی تاسې وګوراستئ دا کتاب دی په دې کې بیا د اصطلاح په اړه ځینې ژبپوهان ما لیکلي دي تاسو سره شریکوم اول سړی دغه دی چې دا زه ډېر در سره یادوم پښتو پښویا پښې خو پزنی پښې څه کار کوي پروان ګرامر څه کار کوي د زبې رواني ده زبه پرواني ښه نو ګرامر تورې ته چی جوړ کړی دی مجاور احمد زیا پښویا پښتو پښویا یعنی پښتو د پښتو پښې د پښتو د پښو کار یا د پښتو ګرامر اسانه سو کنه نو دا سړی په دغه کتاب کې وایي سرګندونی یا سرګندنی اصطلاحات ځانګړي ګړنی دغه سړی پښتو لږ ګرانه ده ښا د هرې ژبې له هغو ځانګړو رغښتو او مانیزو توکو څخه ګڼل کېږي چې هو په هو پر بله نه اړول کېږي او که ټکي پر ټکي له یوې ژبې څخه بلې ته واړول سي تاکل ایجاج او معنا بایلی تاسو پدې کې د یو بل زیب تور غوړې دي دا ته ما جاور صاحب دا دومره صفا پیور کار کوي چې کمال کوي مقصد یې څه دی وایي د اصطلاحات څه دي دا د اظهار یو ذریعہ ده یو شی ته چې مختص کده لاغه ځای چپ کوي بیا یې معنا ولاړه ښه موږ پرلت د درنې د پاره کې شوې اوس که سهار دغه جلسه ده او تا پرلت ورته وویل نو خو معنا یې ولاړه او اصل شکل یې ورک شوی نو په ژبه کې دا رنګ پیدا کیږي طارق محمود یو سړی دی فرهنګ اصطلاحات حاسبیات ښه په اصطلاحاتو کې د بدلون څه لاره وي او زه د دې اعتراف کوم د اصطلاحاتو اصل رنګ د دوی استعمال دی پر عام علمي او فني استعمال باندې د اصطلاحاتو پاتې کېدل او ختمېدل دا ولاړ وي کله کله پاتو ژیم هغه ګسره کار ختم شي ښه یو ګورمنټ وی یو حکومت وی لغه سره ځینې اصطلاحات جوړ سي هغه چې ختم سو اصطلاحات یې پاتې شو دونی مسله نه ده لیکن وخت یې محفوظه کی چې یاره یو زمانه کې اورنګزیب سی وی اشرفی اورنګزیب اورنګی را ایستل کی وی اشرف باچا اشرفی را ایستل کی وی د پیسې وی چې دا یو لاړې پیسې هم لاړې ښه د باچانو په نومانو به سکه چلې دي نو دا د جوړې کړې وی دا اصطلاحات د دوه چې دا ول ټیک دي سی ختم شو لمخوتونو دا سړی وای ډاکټر سلیم فارانی دا د زیبی پوهان
و اصطلاحی جایزه کتاب دی د علوم او فنون د تعلیم شری پراخی او ترقی د پاره د اصطلاحات وجود ضروری دی، یعنی ساینس، فیزیکس، بیولوژي، کیمستری، میت او نور د هر شی اصطلاح جوړه. یو بل سړی در سره شریکو ما، هغه دی پروفیسر وحید الدین سلیم، زما ډیر خوش دی. که چیرې اصطلاحات نه وي نو موږ په علمي مطالب ادا کولو کې له اوږدو اوږدو جملو ځان نسو راګرځولی. یعنی هغه سل مړو سو بیا یو سړی شو، مثال مې نه مخه در کړی، نو که دا اصطلاح نه وه سل دم مره یو دم مره دغه متل مه وایه، بیا خو دا ډېرې کیسې کېدې. نو موږ وایو بیا به اوږدو اوږدو غږېدو، دا بل به هم پر سر راځه درد، بس کوچنۍ کوچنۍ خبرې ورته کوو سر ور خلاصو. ښه، پروفیسر نیاز عرفان، اصطلاحي مباحث. او یو شی یاد لرئ، په دې سیمه کې په دې وطن کې پر اردو اصطلاحات دومره کار سوی، که دغه کار پښتو ته وسي زموږ ژبه آسمان ته رسوي. مقتدره قومي زبان یو اداره ده، دغه د هر ډپارټمنټ د هرې شعبې اصطلاحات په اردو باندې جوړ کړي. یعنی ته په اردو کې د بیولوژي تعریف غواړې نو هغه نوم ورته جوړ کړي، که ته د سوشیالوجي تعریف غواړې په پښتو په اردو کې هغه ورته جوړ کړي. د هر ډپارټمنټ اصطلاحات ضروري دي په ژبه کې. پښتو ته هم دغه حال دی چې ته جوړ کې بیا کار ځین کې اخیستلی سي. نو دغه نیاز صاحب څه وایي؟ وایي د اصطلاحاتو مطلب یو داسې توری یا د تورو ټولګه ده چې یو تصور، شی، نظریه، کیفیت په لنډه په مګر په جامع توګه در وپیژني. ډاکټر انعام الحق جاوید یو سړی دی، هغه وایي په ورځني ژوند کې موږ وینو چې ډېر لفظونه د موقع او ځای له جوره د اصطلاح تر ځایه ورسیږي، هلته ورسیږي. ما مخکې درته ویلي دي. او بیا د خپل اصل مفهوم پر خوا هېڅکله نه راځي، بس پر کومه اصطلاح چې پر هغه خوا واوښته هغه بیا بدلیږي نه. ښه، بیا یو سړی دی ډاکټر جمیل جالبي، ډېر مشهور دی په اردو ادب کې. په اصل کې عوام د ژبې په تخلیق او جوړښت کې په خپله خوښه او اراده برخه نه اخلي، بلکې حالات واقعیت داسې پیدا شي چې دوی په خپله لغوي خزانه کې زیاتوب تاړ شي. یعنی په خپله اوس موږ موبایل څه په زیان دی؟ موبایل رالی موږ په کار سوی، په موبایل کې دوه سوه سافټویر نور چلیږي، د هر یوه به خپل نوم جوړی. ښه، نو هدلته بلیو ټوت ته یو چا راته وویل دا ستا شین غاښ دی به نه کې خلاص، مال یې دی خوند راکړي. بلیو ټوت شین غاښ دی که نه دی؟ نو ده مال شین غاښ دی بیا چیشتي ویل دا بلیو ټوت ښه یم، ما ته ډېره خندا هم راغله، خوند یې هم راکړي. نو بیا د اصطلاحاتو ضرورت سي، نو هغه خپل توري ورته جوړوه، زه به بیا صفا پاتېږي. ډاکټر محیدین قادری زور، له څرګنده مفهومه سره سره د مفهوم پراخوالی هم د ژبې یو داخلي عمل دی. پراخیږي زبه تا سره چې د هر ژبې پښتو توری وي، نو زبه پراخه سوه که تنګه سوه؟ پراخه سوه. دا د ژبې اصول دی، دا به تاسو نه یې راواستئ. هغه آر اچ هاوسمین په انګریزي کې یو لیکوال دی، توری د ژبې د خام مال حیثیت لري. خام مال دا معنی دا موږ چې کرم راباسو، دا موږ چې کوله راباسو، تر ډېرو ځایو سونه او سره زر چې راوځي، دا بیا کارخانو له ژبې صفا کېږي. دا خام مال، دا خام شکل، دا کچرنګ چې دی، را مټیریل چې ورته وایي، دا یې ختم شي، کارخانې صفا کې، بیا نو اصلي سره زر په لاس راشي. کنی درځی غرلم بوزم سار یو ډاټسن در ډکم، تاسې یو کار هم نسی ځیناسته. یي به سره زر وجه چې موږ تر پراسس نه دي استلی. نو دی وایي، وایي دا خام مال دی په ژبه کې دا شان، دا سوکه سوکه خلک سره شرطوي، شرطوي ښایسته کوي، تر کارخانو یې باسي، تر خلو یې باسي، بیا ښایسته کېږي. یو تور ایسته ډېر استعمالی، نو دا یې عام چې ته نه استعمالی، دوی مور له تا مېر دی، نو هغه خو بیا ژبې ته نه پاتېږي، نو هغه کار بیا ته نه سي ځین اخیسته. یو بل سړی دی ابوالاعجاز حفیظ صدیقي، ښه، د علم خپل اصطلاحات وي، د هر علم خپل اصطلاحات وي. ښه، په اصطلاح کې دا امکان لري چې له یوه لفظ سره د دوو بېلو علومو په دایره کې دوه جلا مفهومونه وتړل سي. زه بیا تاسو ته مثال درکم. د اعجاز صدیقي صاحب وایي، وایي په ضرب، تقسیم، جمع، تفریق، برابر، دا د چش اصطلاحات دي؟ د میت، د ریاضي، کلیه فیثاغورس، دا د ریاضي اصطلاحات دي، هلته جوړ سوي دي. ښه، اوس بیا زه در وښایم. مخمس توری په ریاضي کې پنځه کونجه خانه ته ویل کېږي. ښه، چې پنځه کونجه ځای وي، پنځه کونجان لري، په ریاضي کې هغه ته مخمس وایي. ښه، پنځه کونجه لرونکی کور ځای، نو هغه مخمس دی په کومه اصطلاح؟ د حساب و د ریاضي. ښه،
دغه مخمس اصطلاح په شاعری کې بیا بل شی ده. مخمس هغه نظم چې پنځه پنځه مصرعې هر بند لري. ګوره یوه اصطلاح دوه ځایه لاړه. هلته جلا معنا ده، دلته جلا معنا ده. نو زموږ دا سړی وایي وایي دارنګه اصطلاحات هم شته چې په یوه ځای نوم یې یو وي، هلته په یوه ډپارټمنټ کې یوه معنا وي، په بل ډپارټمنټ په بله شعبه کې بله معنا وي. نو دارنګه بیخي ډېر امکان لري، دا دونی مسله نه ده. اوس یې زه در شیم الجاو، مساکیت، نرگسیت، اجتماعی، لاشعور، شعور، دا د نفسیاتو اصطلاحات شه. ولې موږ سره کم دي پښتو؟ از موږ ټور دلته چې شان موږ محفوظه کوو یادوو یې دا نسته. نو غرض مدا دی چې ډېر لیکوالان سته چې په دې اړه باندې غږېدلي دي، نو د پښتو اصطلاحاتو ضرورت بیخي ډېر دی چې موږ یې جوړ کړو، نوي نوي اصطلاحات جوړ کړو، نوي نوي توري جوړ کړو. چې کم توري له موږ سره نسته، د دغه کار په پښتو ادب کې اوله وار په لغت کې ویل کېږي چې د محمود غزنوي په دور کې قاضي سیف الله کړی و. د پښتو هغه حروف یې ایجاد کړي وو چې تر دغه له مخه نه وو، نو دی ورته اړ سوی و. ښیم د دغه توری نه شین دی، نه شین دی، دا نوی توری جوړ کړی دی. ښه، او بیا راځي راځي تر پیر روشانه پورې. پیر روشان بیا دویم سړی دی چې د پښتو دپاره په هغه زمانه کې چې کم توری په عربي او فارسي کې شته، پښتو نشته، نو ده په خپل خیر البیان کې دا فاونډر دی. بیا چې لږ مخته راشي بیا خوشحال بابا دریم فاونډر دی. هغه ډېر وظیفې ته کار کړی دی، زنځیرۍ د ده کتاب دی، هم یې توري سم کړي دي، هم یې لغتونه جوړ کړي. ښه، بیا چې راشي راشي بیا بل سړی نشته له موږ سره، خان شهید عبدالصمد خان اڅکزی له موږ سره بل سړی دی. هغه اوس مړ دی په 1903 کې. دغه سړی د پښتو د پاره د اصطلاحاتو او د لغتونو نوی رنګ وړاندې کړی دی. هغه وایي وایي پښتانه چې کم توری وایي هغسې دی لیکي. محمد نسی ویلی، پښتانه وایي مامد، نو ودې هم لیکي مامد، پښتو دغته وایي. معنا خو بیا هغه وي، ځینې خلک بیا اتفاق نه ورسره کوي د بلې ژبې توری وایي هغسې لیکه، نو دی بیا خپل رنګ لري، نو دی د دغه سټکچر بانی دی. نو د اصطلاحاتو ضرورت لرو په ژبه کې، نوي نوي اصطلاحات ضروري دي. په دې کې د ژبپوهانو پر خوا خلک ګوري چې ژبې ته نوي نوي لغتونه راړي، نوي نوي اصطلاحات راړي، دا د ضرورت مطابق جوړیږي، ځینې پاتېږي، ځینې خپل کېږي. نو اصطلاح چې دا د ژبې ښایست دی. په ژبه کې چې څومره اصطلاحات، څومره د ژوند څانګې دي، څومره ډپارټمنټونه دي، ښه، څومره شعبې دي، د هرې شعبې اصطلاحات ضروري دي. او دا ذمواري د چا ده؟ دا د اکیډمیانو ده. یو شی یاد لري، زموږ اکیډمیانې په دې شي داسې خبرې نه دي. یعنی مقتدره قومي زبان د اردو اکیډمۍ ده په اسلام آباد کې. هغې د هر ډپارټمنټ په ماهرونو باندې د هغه اصطلاحات جوړ کړي دي. زما پښتو اکیډمۍ کوټه، زما پښتو اکیډمۍ کابل، ما پښتو اکیډمۍ پېښور ویده دي. په دې اړه باندې یو شی نشته. نه ماهرین د ډاکټرانو غراج غولي دي، نه ماهرین د نفسیاتو غراج غولي دي، نه ماهرین د ژوند د بلې لسانګې د جغرافیې غراج غولي دي. چې تاسو ولاړ سئ دغه اصطلاحات موږ ته پښتو یو یو کتاب جوړ کړي راړي، خپلې پیسې واخست. اکیډمیانې دا کارونه کوي په دنیا کې، او زموږ اکیډمیانې په دې باندې خبرې لا هم نه دي. نو اصطلاح د ژبې ښایست دی که یو پوښتنه لري وایې کس. دغست یعنی تعلیم خو نشه ورته ویلی. لغت خو چونکه بنیاد دی، د لغت وتا ته یو لار درشي. دیوال لغت دی، دروازه لغت دی، کړکۍ لغت دی، کرسۍ لغت دی. نو دا کشنی تعلیم نه دی، دا بنیادی تعلیم دی. تعلیم یې درکوي وتا ته، تا دومره سر د وشړتولی چې اوس کوچ پکې. کوچ بیا اصطلاح ده، یعنی د ژبې یو رنګ دی. تا په هغه استعمال کې دونی کار ځې واخیستې، نن موبایل شي ته اړ شوي هغه شی در واخیستې. د فوټبال مثال ما درکوي، د ملګري ملتونو مثال ما درکوي، د شمیره شمرل خو به پزنی، نمبر ته په پښتو کې شمیره ویل سوي. نو شمیره خو زموږ اصطلاح ده، نو ښه کار سوی دی چې نمبر وایه نو خو شمیره ووایه. ښه، نو ډېر خلک اوس په دې متفق دي په پښتنو کې. که څه هم په پښتو په ژبه کې دونی تاریخ نشته چې یو ژبه دې په تاریخ کې دونی صفا پاتې سي، دا نشته. ژبه باندې خامخا لږ لږ د یو بل اثرات وي. ښه، نو اوس کتاب توری د پښتو نه دی، لیکن ستا کتاب بدل کې پښتو اصطلاح ورته جوړه کې. بیا چې دا ته عام کړې، دا ډېر ګرانه ده. یعنی ځینې داسې ټرم شته چې هغه که ته جوړ کې هم خلک یې قبلوي نه،
نو کتاب به کتاب اوس که تار تورې ورته جوړ کړي ویني تاریخ ته زموږ خلکو شکیلات ودارنګ تورې جوړ کړي دي لیکن هغه خلک قبلی نه خلک منی نه نو دا ضروری دی اصطلاح چې دا هغه لوی تعلیم په دا دی چې ستا له لغته پس بیا تا راخیستی دي ته دلته رسېدلی نو بل کار ځینې اخلي نو تعلیم کشنی لغت کشنی تعلیم نه دی بلکې بنیادی تعلیم ورته ویلی سي او اصطلاح چې ده بیا له هغه څخه راوتلې بله لار ده ته بل کار ځینې اخیستی سي بله پوښتنه په چې سینه نو جو یا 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 چېړل بل شي چېړل معنا معلومول یعنی یو شي ته ذکر یا بیم ما تاسو ته غونډل تورې ځکه مثال در کوي چې غونډ تورې نمر سره وای دا سړی را ولاړ سو جمله په اردو کې په هندي کې نه شالیا په فارسی کې څه بلا ورته وای په انګریزي کې خورا معلومه ده چې سینټنس ورته وای نو د تورو د حرفونو د لفظونو مجموعه ته سینټنس وای ا ګروپ اف ورډ از کالډ سینټنس دا څه ده کنه دا اوس نو د ګروپ اف ورډ سې دی لموږ سره په پښتو کې نسته نو غونډ تورې خوسته نو دی په ننوتای نه دی ننوتل جلا شي دی شنل جنا شي دی در اواخستې کارې زی واخستې سي الته خو موجود دی تراسه دلته په بل شي باندې فټ کا شمیره یا شمرل شمار حساب کتاب خو موږ کوو کنه کو شمارو یا کنه موږ کا کړان وای شمار نه سمار سین وای شین نه وای هغه مثلا نست نو دا شمیره تورې د نمبر د پاره کارولې نمبر چی شته وای شمیره ده کنه ده د غش شای دی نو یو شای هم داسې ناوله ده نه دی جوړ سوی پښتو کې هم خوندم کوي ما در ټول لنډه کیسه سونی خوند کوي شارټ سټوري ده په انګریزي کې یعنی فکشن ته افسانه ته بیا اوس نوم ورکړي شارټ سټوري نوې ټرمې راوېستي نو مرکب شکلونه دي د دوو تورو زه جوړ شو له یو تورې زه جوړ شو د لمانځه مثال مدر کړي د ګرځنده مثال مدر کړي له یو تورې جوړ دي ځینې بیا داسې چې له دوو درو جوړېږي نو ته په اړې ته بل شی جوړوای شي کار ځینې اخستای شي هغه ستا ضرورت وي ضرورتونه نسیسټی از د مدر اف انونشن په دغه غوي وای چې ورته اړ شوی شی به جوړای شي اړ نه وي به کوي څه نو موږ چې اصطلاحاتو ته اړیو باید چې موږ ډېر اصطلاحات جوړ کړو ډېرې نوې نوې خبرې میان ته راوړو بله پوښتنه زوی نسته